السلام علیکم مینوالو، امید لرم چې په صحت بروغه او کله ژوند به تیروي. نن د ویډیو ټاپک کو پاور اف الله، الله کی طاقت. دا الله طاقت سره چې سم کیږي الله کوي، ان الله علی کل شیء قدیر. دا الله نه سیوا هیڅوک نشته چې هغه یو کار وکړي که هغه کستا اراده او کنی. نو تاسو سوچو کې چې کله یو انسان هغه یو ځان لپاره مخته ټارګټ یې او هغه ته ځي، نو تاسو ګورئ چې کله هغه په خپل کار کې کامیاب شي نو څوک ته پوسو کې څنګه چلو کریډیټ زما دی. ځان ته کریډیټ بوزي صحیح ده تی ذریعه وي، خو دا چې څوک هم کوي الله دی هغه هر چاته پته ده چې سم کیږي الله یې کوي. که په دنیا کې آفات راځي، که هر قسم عذابونه راځي، هغه څوک کوي الله کوي، خو د هغې لپاره څه سبب ګرځي. نو ته سوچ وکړه چې ته وایې چې زه هر څه کولی شم، ته یو باډي پیدا کا، ته وړوکی اگزامپل در کوم، یو ماشه پیدا کا، یو شیز داسې جوړ کړه چې هغه ګرځي په خپل وجود باندې او هغه نیچرل وي، حق شان یو کافي توګه ته پیدا کا نشي کولی. نو د یو شیز مهرباني کوي دا چې کلم یو شیز کېدو الحمدلله د الله وکړو. ځان ته کریډیټ مه بوزئ. ته چې کله نوې فیدا د هغه خپل ژوند نه مخکې سوچ وکړه چې ستا پیدایش نو شوی، ته چې چا ستا څنګه هغه سټرکچر ډیزاین کو، هغه ستا هغه هډوکي یو ځای ته راجو ځای کړل، ته په کوم ځای کې وي د ځان نوې خبر، د کمې اوبو نه ته پیدا شوې، ستا د سر هغه نقشم نه و په دنیا کې، د کم ځینه ته رالی، بیا چې ته کله دنیا ته رالی را پیدا شوې، ستا کفالت چا وکړو، په څه طریقه به نه شوې، سټپ بای سټپ ته غټ شوې، وجود یې دله درکړو، په خپلو خپو ودرېدې، ځان د کار صلاحیت د پکې پیدا شو، دا چا وکړل؟ دا الله وکړل. دا انسان هیڅ سم نشي کولی. انسان ډېر یو کمزوری یو نازک شیز دی، دا چې سم کوي نو د الله په حکم باندې به کوي. ته بیا مخکې یو سوچ وکړه، ته چې کلم یو زه به یو اگزامپل درکړم تاسو ته، چې تاسو اور بلوئ، اور چې تاسو بلوئ دا د کوم ځینه راځي او دا څنګه کیږي؟ اور چې ته بلې دا چا پیدا کړی؟ دا الله پاک پیدا کړی. د اور نه ته په ګاډ انجن په اور چلیږي، د پیټرول په ذریعه باندې هغه کې دنه اور جوړیږي، دا هغې په وجه باندې انجن تاویږي، انرژي پیدا کیږي. دا ټول څوک کوي؟ دا الله کوي. ساینس هم دا ویلي دي چې سم کیږي دا الله کوي. دا غوم دا یقین جوړ شوی د انګریزانو چې کوم قسم خلک دي په دنیا کې، دا الله کوي. چې ته ځان ته وایې چې دا کار ما وکړو، دا ما سر ته ورسو، وکا یو شیز جوړ کا چې هغه په دنیا کې د مخکې نه د هغې شکل نه وي، نو البستا د ډیزاین فته ولګي چې ته څنګه کریټر یې، ته یو شی څنګه ډیولپ کې. نو چې سم کیږي دا خپل یو یقین جوړ کړئ، دا خپل یو مایند سیټ کړئ چې دا سم کیږي په دنیا کې، دا الله کوي. اوبه چا پیدا کړي؟ زه به تاسو ته یو سو عام اگزامپل درکړم چې دا هر سړی پیژني. اوبو ته سوچ وکړئ، اوبه چا پیدا کړي؟ د اسمان نه راوریږي. د قران کې مختلف ذکرونه سورتي واقعیا وګورئ، تاسو مکمل په هر څه پوه شئ، دا غي تفصیل ډیر ګران دی. تاسو قران درس وکئ، تدریس وکئ، قران وګورئ، په قران کې د نسدي سټډي وکئ، حدیث وګورئ، تاسو به مایند سیټ برابر شي. نو تاسو وګورئ چې اوبه د اسمان نه راوریږي، په دې دنیا کې چې سم کیږي دا د اوبو په طاقت کیږي، فیکټریانه چلیږي، جنریټرز دي، مکمل څه قسم سیزونه دي، فصلونه په اوبو باندې کیږي، تاسو کوي الله یې کوي. بل خبره چې تکله یو تخم راوالی، یو فصل دا یو پټی ته وویل، دا ته لاندې ګوره پزمکو کې، چې دا کله پزمکو کې ته په دې باندې ټریکټر تاو کې هغه وګرځي، نو د ځمکې دا طاقت او د دې دا شلول دا یو وړکی دانه څنګه کوي؟ سوچ وکړه د ځان سره چې دا څنګه په خپل باندې روزي د برز مکینا دا تیغه کوي، او دا بیا غټیږي، او د دې سیډو مقابله کوي، دا په خپل هغه تنه باندې ولاړی، دا څوک کوي؟ دا الله کوي. دا ونې چې کله دی باندې عذاب راځي، دا ته څوک ټینګ دا اړول راړول، تبر راواله ماتول، دا صلاحیت په دې تبر کې چای خدای الله پاک یخې. مخه ته مونږ ډېرې قصې پرتې دي، خو مونږ هغه نه سټډي کوو چې څه شی راځي دا زه کوم. ته کې ته ذریعه دا نه وایم چې ته نه کې، خو د دې لپاره الله پاک ته پیدا کړی چې دا بستا په تھرو باندې دا کار کیږي. کریډیټ ځان ته مه بوزه. ان الله علی کل شیء قدیر چې په کله په دې آیات باندې ستاسو یقین وشو، تا ته به پته ولګي دا څوک کوي. نور تاسو وګورئ، دا اوبه چې کله دا بهږي په سما وزمګو کې، دا اسمان ته څنګه خېږي؟ دا یو سایکل دی، دا یو چلیږي، یو لیول دی، باغی باندې رواني دینه ورځ جوړ شي، دا غزینه بیا غره ووري، د باران په ذریعه باندې پسمکو کې دا وګرځي، فصل راوچت کی، هغه د پارستا پر یو رزق جوړ شي. دا څوک کوي؟ دا الله کوي. دا خپل ذهن جوړ کوي چې هر څوک د تسوی دا څنګه چلو شو، دا الله وکړو. تبلیغان چرواني په لار ته پوسټه وکي، څنګه چل لرالي او شکر دی الله را وسته، مونږ پسې خاندو، نو دا مونږ سکو خاندې، ما دا غو یقین جوړ شوی. تاسو ځان اقشان سټیبل کوي، برابر کوي چې سم کیږي، دا الله کوي. فبأي آلاء ربكما تكذبان،
چې تاسو باندې څوکم سره وری د الله پاک د برنه کم کم یو نعمت به انکار کوي چې دا مانی دی کړی چې ته دومره پورې ځې چې دا ارس زکوم پیدایش یو شی ستا جوړ کو ته ځان د مرګ نه بچ کولی شي الله پاک تا وژني مرګ نه ځان بچ کا ته به خپل ځان پته وي زه به څومره اوبو کې یم الله پاک تا پیدا هم کړي په دنیا کې د هغه ټایم هم در کړي په یو طریقه باندې په یو لیول باندې تا هغه زندگی تیره کړي څوک پ پوه شي څوک نه څوک پسه کې ژوند تیر کړي څوک پسه کې دیر کړي دا د الله کارونه دي چا څوک چې الله پاک ته خوښ شي هغه ځان ته روبوي د دین کار دی والي او چې څوک یې بدې شي یا د الله پاک احکام نه مني هغه گمراهی طرف ته لاړ شي دا د چا په حکم باندې کېږي دا الله پاک په حکم باندې کېږي دا د انسان خپل کمال نه شي کېدی نو سوچونه سوچ وکړئ د الله په ذات کې وګرځئ سوچ وکړئ دا څه چې کېږي دا الله کوي خپل ذهن جوړ کړئ دې باره کې مختلف خلق دي علما سره کېنئ د ځان سیټ اپ وکړئ دا سم چې کېږي دا الله کوي پبی ای اعلی ربکما تکذبان پسلونه د کم دین راضی عذاب د باندې راشي کله تاسو پته انسان په دې عذاب کې روان دی مخه ته خوېږي خور کو تبا شي د سوک کيده الله کيده عذابونه سوک را ولي دا الله کې زلزلې مختلف آفات عذابونه د انسانانو باندې راضی تزان دمر حد تمر سوا چې کامیابی ته ورسي او ځان د انسان سجدي ته برابر کې دا الله پاک ته سجده کوي انسان بځه ته کامیاب کیو کستاله او جواب در کی تا حقیقت شي دومره پورې نه د پکار لاغه شکریا ادا کړ په خپل الفاظو کې خدا الله پاک احسان وګڼه په ځان باندې امید لرم مینوالو زما په ویډیو میسج پوه شوی ای په لویره بم سپارم اجازه درنه غواړم د الله په امان